سلامونه ملګرو، نه کې هلې او احترامات. که څه چې کرکټ سره زما وابستګي د 92 نه ده، یعنی په دې خاطر چې پسه خبت پوه شوم نو کرکټ ګورم او انجای کوم. او کرکټ یو داسې لوبه ده چې په ایشیا کې بیا ډېره زیاته مقبوله ده، زموږ په سیمه کې، په پاکستان کې، په افغانستان کې اوس هم، او په هندوستان کې خو د وړاندې نه. نو کرکټ سره زما نور هم علاقه ده چې کمنټري مې کړې ده وه تکاله په ریډیو باندې د کرکټ. اسې د کرکټ ډېر زیات مینوال پاتې شوی، ما ډېر وخت داسې و چې ماته به سټیټسټکس یا دغه سټیرس دغه انسی به ماته په یادو یاد وي چې کوم کھلاڑی څومره رنز کړي دي، کم ځای دی، کمې پس منظر دی، کم ټیم نه جنګیږي، کمې یعنی کمې ښه کارکردګي ده، کمې بده کارکردګي ده. بلا ډېر معلومات پراته ده، لکه دا کومنټیټر یادو په خپله واته کاله پاتې شوی یم، په څنګ چې مې ذکر وکړو خامخا راته یادو. اوس نننی میچ چې پاکستان 3-4-8 د آسٹریلیا اگینسٹ چیس کوم، دا لوی ټارګیټ وو د پاکستان لپاره. پاکستان کلم داسې لوی سکور نه دی چیس کړی، دا هم د خوشحالۍ خبره ده. بنیادی خبره دا ده چې ښه لوبه وشوه، نو کلم چې ښه لوبه کېږي او څوک یې هم کوي، نو پکار ده چې وستایل شي، باید ښه په ډاګه باندې. او په دې نننی میچ کې د خوشحالۍ خبره چې کوم زما لپاره وه، نو هغه ما وروسته بیا وکوت اوس په نیټ باندې چې دغه خوشدل شاه څوک دی او د کوم ځای دی، ځکه دا څه وخت زما دلچسپي نه وه پاتې شوې. یاد یو کال یو نیم ډېر زیات نږدې نه ګورم، نو بایو زومې نه وکتلي، نو ما چې وکاته هغه تعلق د بنو سره دی. نو هغې ډېر زیات خوشحاله کړم چې د بنو د ریجن نه زما د معلوماتو مطابق د پاکستان په نیشنل کرکټ ټیم کې یا داسې په ښکاره ایون په ډیپارټمنټل کرکټ کې او په ریجنل کرکټ کې ما داسې مخکې د بنو ځوان نه دی لیدلی. نو دا ډېر د خوشحالۍ خبره ده. خوشدل شاه د بنو دی او ویش کلن دی او د ټرایبل ټیم د اړخ هم جنګېدلی دی. نو دا ډېره زیات د خوشحالۍ خبره ده. نسبتاً په دغه ډېر زیات خوشحاله شوم، او دا د بنو ټولو خلکو ته مبارک شه. هغه نن ویننګ شاټ لګولی دی، یعنی چوکې وواله، او د هغې سره پاکستان دغه میچ کې بری ترلاسه کړ. نو د خوشدل شاه وجود موجوده گری او دغه حالت ډیر زیات خوشاله کړم. د بنو خلکو ته هم مبارک شه. او دا د چپنانی میچ کې بابر اعظم 100 وکړو، دین علاوه امام 100 کړی دی. نو دا د غم د خوشحالۍ خبر د کلم چې خلو به کیږي، نو لوبه همیشه د لوبې په نظر باندې قتل پکار دی. او کله هم د دشمنی نه، بلکې چې څوک خلو بو کی هغه کار څوک دی، که ایکس دی، که وای دی، که زیډ دی، پکار ده چې مبارکي ول ورکړی شي. او بلدار چې دا خو د پاکستان سره چې د بنو سره، د خیبر پختونخوا سره، او د پښتنو د سیمې سره چې د کوم خلکو تعلق دی، نو په هغې باندې بندز خامخا خوشحالېږي. همدا خل د کرکټران دي چې دا سافټ پاور دي د پښتنو، یعنی دا یو ښه امیج زمونږ جوړولی شي، هغه بد امیج زمونږ نه لرې کولی شي کوم چې 13 کاله کې زمونږ جوړ کړی شوی دی. او زمونږ په خپله او څه حالاتو، څه سیاسیاتو، څه زمونږ جیو سټریټجیک پوزیشنو، زمونږ کوم بد تصویر جوړ کړی دی، دا کرکټران، اداکاران او دا خلک چې کوم دي، نو دا سافټ پاور دي، یعنی نرم قوت چې ته وایي، او دا د نرم قوت د سیاست، د ډیپلوماسي، د ګیمز، د سپورټس، د آرټ زمانه ده. پکار ده چې خپل ځوانان په دغه میدانونو کې وروزو چې زمونږ ښه نمایندګي وکړي، او زمونږ ښه امیج دنیا ته وړاندې کړي، نه چې هغه بد، نه چې ترهګري، نه چې ډز او ټوپک. د ټولو کور ودان او ټولو ته مبارک شه.